ځان برابر که د الله پر ښکلي دین سرښتنی مؤمن دا کړه غوره د ژوند لار پر دې مسیر په حقیقت وکړه یقین رښتینی مؤمن. قدرمنو اوریدونکو، ستاسو پام راړو د الحاج مولوي محمد یاسین فهیم صاحب د رښتینی مؤمن و خپرونو ته. دا کړه غوره د ژوند لار پر دې مسیر په حقیقت وکړه یقین سرښتنی مؤمن دا کړه غوره د ژوند لار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمن اوریدونکو، د رښتیني مؤمن د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د رښتیني مؤمن خپرونه پیلوم. مخکې له دې نه چې ستاسو پیغامونو ته راشم، یوه مسئله چې ځینې ورونو موږ سره شریکه کړې او غواړم چې هغه واضح کړم. هغه مسئله دا ده، یو کس د خپل ځمکې نه مثلا 100 منه غنم حاصل واخیستل. اوس دا 100 منه غنم دی د خپل کور او د کلي نه بار کړل، په موټر کې یې ویوړل بازار ته، په بازار کې خرڅ کړل. مثلا 10 منه 15 منه غنم د دې په کرایه کې لاړل. اوس به عشر د هغه 100 منو نه ورکوي یا دا کرایه به ترې وباسي. څومره څېړنه چې ما وکړه او څومره تحقیق چې ما وکړه، نو په دې هکله زموږ علماو لیکلي چې اول دې کرایه واخیستلی شي، بیا دې له باقي مال نه عشر ورکړی شي. ځکه صاحب د مال سهمیه او حصه د فقیر د خپل حصې او د خپلې سهمیې سره یو ځای بازار ته د خرڅولو لپاره وړې وه، نو باید چې کرایه د حصې د فقیر د هغه له پیسو څخه واخیستلی شي. دلته اگر که فقیر صراحتا صاحب د مال ته نه دی ویلی چې زما مال او حصه خرڅه کړه، لیکن عرفا او دلالتا د فقیر له طرفه اجازه لري. نو که ټول مال او ټوله دانه چې دې بازار ته وړې خرڅه یې کړه 10,000 روپۍ شوه، او په 10,000 روپیو کې 10,000 روپۍ کرایه د موټر شوه، نو اوس چې دا عشر ورکوي د 20,000 روپۍ به ورکوي، نه د 10,000 روپیو. یوه مسله بیله ده چې هغه د دهقان ده او د ولې د کنستلو ده یا نور مسائل دي، هغه پکې نه حسابیږي. په دې مسئله کې زموږ فقهاو لوی بحثونه کړي دي. انشاءالله رد المحتار په 2م جلد کې 55 صفحه کې دا مسله واضح کړي. اما د کرایې مسله، کرایه حسابیږي په اصل مال کې، متبقي نه به بیا عشر ورکول کیږي. اوس به راشو ستاسو پیغامونو ته، وبورو چې زموږ وروڼو د کوم ځای نه پیغامونه پرېښي او څه پوښتنې لري. ستا په غېږ کې د یوې دا خیر بشر وښایسته حیران شمس قمر د عرب عجم سرور د عرب عجم سرور ستا ریاض سلامونه او نیکې هیلې محترم حاجي مولوي صاحب تا ته او د رښتیني مؤمن ټولو اورېدونکو ته. محترم حاجي مولوي صاحب، آیا امام مهدي صاحب د پیغمبرانو سره برابره درجه لري که یا آیا 14مه صدۍ اخري صدۍ ده؟ او بله مې دا پوښتنه د محترم حاجي مولوي صاحب چې د سهرا پر خلکو یعنې د تختپل ولسوالي یا داسې نورې ولسوالیو پر داسې خلکو تکبیر تشریک واجبېږي که نه؟ نور مو دا ښایسته وخت نه نیسمه. عبدالحی مطمئن یم د سپین بولدک څخه. تعالی ښکلا شم قربان مدینې څومره ښایسته. د انبیا علیهم الصلاة والسلام مرتبه د امام مهدي علیه الصلاة والسلام نه اوچته ده. پاتې شوه مسله د تکبیرات تشریق. دا د 9م سهار نه شروع کیږي، یعنې د عرفې د ورځې نه، او د 14 د ورځې د مازدیګر تر فرض مانځه پورې دا ویل کیږي، یعنې فرض مانځه نه وروسته هم ویل کیږي. زموږ فقهاو لیکلي چې امام به یې وایي، یو وارې په جهر ویل واجب دی د دې ویل،
که امام نه فراموش او هیر شو نو باید مقتدی ور یاد کی او مقتدیان دې دا هم ویلي ووایي. نو ویل د دغه تکبیراتو په هر مسلمان باندې چې په هغه باندې مونځ فرض دی واجب دی، که هغه مسافر وي که مقیم وي، که نارینه وي که ښځینه وي، مونځ په جماعت کړی وي او که تنها کړی وي، په ښار کې وي که په قریه کې وي، که په صحرا کې وي او که په قریه کې وي، په غرو رغو کې هم چې ژوند کوي چې مونځ پې فرض دی او وروسته د فرض مانځنه یو وار یعنی د درویش منځو وروسته دا تکبیرات تشریق ویل په دې باندې واجب دی. کولی شئ چې دې کتابو حوالې تاسې واخلئ او ویې ګورئ. انشاءالله رد المختار په اول جلد کې په 152 صفحه کې، عالمگیری په اول جلد کې 165 صفحه کې، په دویم جلد کې 166 صفحه کې، بحر رایق په دویم جلد کې 220 صفحه کې، زیلعی په اول جلد کې 295 صفحه کې دې مسئلې ته پوره وضاحت ورکړی دی چې په چا باندې مونځ فرض دی په هغه باندې تکبیرات تشریق هم واجب دي، که ځان ته کوي که په جمع کوي، که په صحرا کې وي او که په ښار کې وي، که په غرو درو کې هم ژوند کوي، تکبیرات تشریق په هغو باندې واجب دي. بل پیغام اور بله سلام علیکم. حسیب الله د پښتانه مولوي صاحب محترم تا ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. وروسته له سلام نه زما پوښتنه ده. زما عمر کې ده هغه ماته وایي زه تقریبا 12 کاله کېږي چې چک څکم. دا مور مې راته وایي ته چې مونځ کوې وایي ستا مونځ نه کېږي. نو آیا دا مور خبره مې رښتیا ده او که څنګه؟ په دې باره کې ماته معلومات راکړئ. مننه. زما مور زما مور زما مور راته ګرانه تر هر چا وي زما مور زما مور. دغه مسله د ژوند لار په خپرونه کې چې 2 خپرونې انشاءالله ما د شرابو په هکله باندې جوړې کړي ډېر په تفصیل سره څېړلې ده. داسې یو حدیث شته که څوک نشهیي توکي استعمالوي او د نشهیي توکو په استعمال باندې هغه اخته وي، عادت وي، د هغه هیڅ عبادت د الله رب العزت په دربار کې نه قبلیږي. محدثینو اگر که په دې کې لیکلي چې په کوم وخت کې سکي دا حرام سیز دی، ناروا سیز دی، د یو مسلمان ځوان سره دا نه ښیي چې هغه ځان په شرابو باندې یا په چرسو باندې یا په نورو بدبختیو او نشهیي توکو باندې اخته کړي. بیا په ځانګړې توګه چې مور تا ته نصیحت کوي او د مور منې هم نه، نو څنګه به ستا دنیا ښایسته شي او څنګه به دې آخرت وي. بل پیغام واورو. راته ګرانه تر هر چا وي زما مورې. السلام علیکم. زه سید رحمان رحماني د پکتیا ولایت نه دا تماس د رښتیني مؤمن خپرونه پرېږدم. خو زه مولوي صاحب له تا څخه یو څو پوښتنې لرم، هیله ده چې جواب راکړي. زما اوله پوښتنه دا ده څوک 4 رکعته نفل کوي، آیا په 2 رکعت کې د اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده پورې وایي او اللهم ربنا پورې، او که چا د هر کلمه کړي تر اشهد ان لا اله الا الله پورې او بیا جب شي نفل مدنه، آیا د دې قضایي به ستا کړي یعنې که صحیح راوړلی بیا ستا کړي. او دویم پوښتنه دا ده که د چا باندې د قرآن کریم هغه سجدې په وخت د هغو راګرځول او نیت کول یې تغییر. ډېره مننه مولوي صاحب، تاسو ډېره مننه کوو، ډېر خدمت وکړو. پر قریشي جانان کفن غړېږي بلال په دغه مسله باندې په ګڼو خپرونو کې موږ غږېدلي یو. هغه نفلات چې 4 رکعاته وي، نو چې کله اوله شفعه کې دا کینی څنګه چې اتحیات وایي د هغه نه به وروسته درود هم وایي، اللهم ربنا هم وایي، چې کله پورته کېږي سبحانک اللهم به هم وایي، تعوذ به هم وایي، بیا به سورې فاتحه شروع کوي. او د دویم مسلې په ځواب کې وایم که چا باندې سجدې تلاوت پاتې هغه واجب دی پې کې ونه کړي ګناهګار دی، حتی که مړ شي پر هسې باندې واجب ده چې د هغه فدیه ورکړي. نو په ژوند کې باید چې په دې باندې سجدې تلاوت باقي هغه ادا کړي. بل پیغام و. السلام علیکم ګران او محترم مولوي صاحب. رحمان الله یم د پکتیا ولایت د څمکنۍ ولسوالۍ څخه. مولوي صاحب زما یوه پوښتنه دا ده چې زموږ د څکمنیو په علاقه کې بعضې خلک دي چې مسلیان کورو ته پرېږدي، مسلیان هغه چې د دوی پالونه ګوري او
ورته وایي چې ستا دا مرض ده ستا دا مرض ده تا باندې پلانې کوړې ګړي تا باندې پلانې کوړې ګړي دي. نو آیا مولوي صاحب د دغه مصلیانو باسل د کور څخه په زور باندې چې په زوره او په والو باندې د کور نه وباسي دا خو به کوم ګناه او هغه نه لري؟ مولوي صاحب که د دې په اړه ما ته ښه معلومات راکړي او د دې خلکو چې دا مصلیان کورو ته نه پرېږدي دوی ته ښه معلومات ورکړه چې دا منع شي. والسلام علیکم. ورتله په ډېر نصیب کېږي سردار ته د کونینو سفر د حرمینو سکون ورکوي زړو ته د عربو عجمینو. د فالبین مسئله د هغه مسئله ده چې عقایدو سره دا تړاو لري. په دې باندې موږ غږېدلي یو چې علم غیب صفت ذاتي د الله دی. په دې صفت کې الله سره څوک شریک نشته. دا هم موږ ثابته کړې چې انبیا، ملایک، اولیا او پیریان په علم غیب باندې نه پوهیږي. نو دا مسلیان بدبخته څوک دي چې هغوی راځي کورونو کې یا زنانهو ته یا نارینهو ته دا وایي چې په تا کوډې شوي یا په تا تعویض شوی یا فلانی یا فلانی کړي دي. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي من اطا کاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما انزل على محمد صلی الله علیه وسلم او کما قال علیه الصلاة والسلام. څوک چې فالبین او کاهن او جادوګر سکرا شي، کومه خبره چې هغه ورته کوي چې په تا دا شوي دا شوي دا شوي دا ورته وایي رښتیا هم داسې ده. نو کومه قرآن چې په محمد رسول الله نازل شوی دوی په هغه باندې کافر شول. رسول الله دا تهدیدا ویلی دي. په بل حدیث کې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي که څوک کاهن او فالبین او جادوګر سکرا شي صرف په راتګ باندې 40 ورځې د دې مونځ د الله رب العزت په دربار کې نه قبلیږي. دوی به ګرځي، دوی به بدبخته وي، جاهل به وي، مرتدان به وي. اما موږ ولې دوی واخلو کورونو ته یې بوځو په ځانګړې توګه زنانه او په دې باندې فال او په دې باندې لاس وګوره. دا لوی جهالت دی، لویه ناداني ده. په دې مسایلو کې انسان د دین نه وځي. تاسو یې پوه کوئ که په خبرو نه ول اول هغه څوک چې کور ته ننباسي هغه وډبوئ، هغه اصلاح کوي. که هغه لاره ورنه کړي ولې به کور ته ننوځي؟ او که هغوی نه پرېښودل دوی ننوتل نو بیا خو سوټي شته دوی ته یې راواړوئ. ربه شو لنډې دمې ته دمې نه وروسته خپرونه دوام لري. ملتیا مو کړئ. أحسن الخلق تهزي رب العالمين مالك ليوم الدين الله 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 أنت أحسن الخلق تهزي رب العالمين مالك اليوم الدين الله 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 تقلب الليل والنهار وأنت تنطر أنت رحيم أنت قهار تقلب الليل والنهار وأنت تنطر لم تر أنت رحيم أنت قهار أنت أرحم الراحمين مالك يوم الدين تهزي رب العالمين أنت أرحم الراحمين مالك يوم الدين تهزي رب العالمين أنت أحسن الخالقين تهزي رب العالمين مالك اليوم الدين الله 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 أحسن الخالقين تهزي رب العالمين مالك اليوم الدين الله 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 شما قدرمن اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. په دې هیله چې تر دې دمه تاسو زموږ ملتیا کړې وي. بیا به هم راشو ستاسو پیغامونه به واورو. مریم د فراه د ولایت نه خبرې کوم. زه غواړم چې د قاري صاحب څخه پوښتنه وکړم. قاري صاحب زه دا مشکل لرم چې آیا د زمانوي مرستیا کې که څوک د 10 ورځې څخه واوړي باید د هغې نه لمونځ کولی شي که نه؟ همدا پوښتنه لرم. ستاسو به ډېره لویه مهرباني وکړي زما د پوښتنې ته ځواب وکړي. خدای پامه. خاونده ډېره مې یادېږي په ارمان مدینه ده د جانان مدینه یو ځل مې د حیض کمه موده 3 ورځې ده. که یوه خور د 3 ورځو نه کمه مریضېږي هغه حیض نه دی. په هغې کې د مونځ هم کوي، روژه دې نیسي، هغه استحاضه ده. او اکثره موده یې چې ده 10 ورځې ده.
که یوه خور د 10 ورځو نه هغه طرف ته مریضیږي بیا هم هغه حیض نه دی، استحاضه ده. د 10مې ورځې نه د هغه طرف ته البته غسل وکړي، خپل مانځه او د خپل روجې ته دې ادامه ورکړي. هر مانځه لپاره دې بیل بیل اودس کوي. او که یوه خور تل لپاره په دې مرض باندې اخته وي، میاشت 2 میاشتې 3 میاشتې، نو 10 ورځې به د هغه په اصلي مرض کې حسابیږي، باقي 20 ورځې کې دې اودس هم کوي، مونځ هم کوي او روجه دې نیسي. بل پیغام وور السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. زه عبدالله د زابل ولایت څخه رښتیني مؤمن سره دا پیغام پرېږدم. د خپل نیکې سنې سلامونه ورته محترم مولوي محمد یاسین فهیم صاحب ته وایم. زما یو څو پوښتنې دي جناب محترم مولوي صاحب. هغه خو دا رقم دی، اول که چیرې دا د قبر چارطرفه خالي ده، 4 دیوالونه سړی دی لږ لږ ورسیمیټ کې، دا څنګه د اسلام د نظره او دا ځینې خلک دا شهیدان اوسي دا پر ټول داسې کالي نور په وینو وي، دا بیا پر دا شناخته باندې ورځولي او بیا خلک ورځي دغه فتوا لږ پرې کړي د ځان سره وړي وایي دا نشي دپاره ښه دي او دا د اسلام د نظره څنګه جناب محترم که دا پوښتنې مو ته جواب راکړي ډېره مننه. الله تعالی کامیابه ده. په وړو وړو مرغو تبا تبا شلخته د ابرهام. د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په صحیح احادیثو کې د قبرونو د پخولو او د قبرونو د تجسیس نه منع راغلی ده. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې تاسو قبرونه مه پخوئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې تاسو قبرونه مچونه کوئ. اما نن ورځ په زرګونو او په لکونو روپۍ په قبرونو باندې لګوي، حتی په هغه کې د مرمر تیږې لګوي او په سر باندې بیا ګنبد زیارت هم جوړ کړی وي. دا خو لا پرېږده چې د قبر په اطرافو کې بیا د الله رب العزت د کلام آیتونه لیکي چې په هغه باندې بیا څاروي حیوانات حتی سپي ګرځي. دا د قرآن د شان بې عزتي ده. صرف زمونږ علماو دومره لیکلی دي که داسې ځمکه وي تر څو چې په هغه کې بلوک یا سمټ استعمال نشي، هغه نه ټینګېږي نړېږي، په هغه ځای کې امکان شته چې اطراف د قبر پوخ شي. اما په عامو اوقاتو کې د قبرونو تجسیس او پخول ناروا او حرام دي. شهید ته الله رب العزت عزت ورکړی، الله رب العزت هغه ته مرتبې ورکړې دي. عام شهیدان خو خپلو جامو سره ښه کیږي، دا نو څه چې راوړه د هغه جامې په وینه باندې هغه په قبر یا د هغه په لکړه باندې وځړوه. دا په دین کې جهالت دی، ناپوهي ده، بدبختي ده چې بیا خلک راشي د هغه ځای نه ځینې سیزان ځان سره پریکې ټوټه او د خپل کور ته یې وړي چې دا ځان لپاره خورده ده. دا به موږ د درد او د غم او د مصیبت او د لړمو د مارانو نه ساختي. دا په دین کې نشته. راشد الله پیغام واورئ، راشد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث واورئ، راشد خپل علماو اقوال واورئ، د دې وینا واورئ چې دین څه وایي او موږ په کومو بدبختیانو کې اخته یو. دا ضرور نه ده چې د هغه جامې د هغه په قبر وګرځولی شي یا د هغه په بیرغ باندې وځړول شي. دا خو لا پرېږده چې یوه بدبختي بل او خلک لاړ شي د هغه ځای نه ټوټې پرې کړي او کور ته یې راوړي د هغه نه خورده جوړه کړي. بل پیغام به وول السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. محمد یاران نه زه زحمت در کوم د ښکلي لغمان څخه. حاجي مولوي صاحب محترم، زما یو پوښتنه ده چې یو ښځه ده کونډه ده، نو علم نه لري، خاوند نه لري او نه سرپرست لري او نه زوی لري او 6 لورګانې دي، دا سرمایه لري، پیسې لري، آیا دا په دې سرسایه جایز ده او که نه؟ دا پوښتنه که راته جواب کړي ډېر خوښ شم او خوشحاله به شم. دا ما نه نیسم مخامخ. السلام علیکم. د هغې ښځې چې خاوند وفات شوی وي او هغې لپاره 5 یا 6 لورګانې پاتې دي او څه مال هم ورته پاتې دی، که دغه مال د دوی نصاب ته ورسیږي او کال پرې تیر شي،
او څوک چې وارثین د دې مال دی هغه نابالغه نه وي یعنی یتیمان نه وي نو په دغه مال کې زکات هم په دوی باندې فرض دی، صدقې فطر هم په دوی باندې فرض ده او قرباني هم پې فرض ده. یعنی د خپل مال زکات به هم ورکوي، سرسایه هم پې لازم ده هغه به هم ورکوي او قرباني او اختری په دیو باندې هم لازم دی. اما که دونه مال پاتې و چې په دې مال کې وارثین یتیمان نابالغه هم ول، کومه حصه چې نابالغو ته رسیږي په هغو کې زکات هم نشته دی، اختری هم نشته او همدارنګه په هغو کې قرباني هم نشته. که کومه حصه د دوی مور ته رسیږي هغه نصاب ته ورسیږي او کال پې تیر شي، زکات هم پرې لازم، قرباني هم پرې شته او سرسایه هم پرې شته. چې دوی د مالک د نصاب وي هغو ته تاسو سرسایه نشئ ورکولی دی. بل الخ بل پیغام وور د شهید یتیم زړیږي وایي چېرته مې بابا دی زمانه وي کال نشته غټه تر زموږ پوښتنه دا ده د نبي علیه السلام د څو لوڼې وې وسلام بیا د مدینې کوڅې بیا د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم څلور لورګانې وې. یوه فاطمة الزهرا رضی الله تعالی عنها، دویمه حضرت رقیه رضی الله تعالی عنها، دریمه حضرت زینب رضی الله تعالی عنها، څلورمه حضرت ام کلثوم رضی الله تعالی عنها. بل پیغام به واورئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. علي وفار لیوال یم د کندهار ښار څخه. تاسو ته دا پیغام پرېږدم. مولوي محمد یاسین فهیم صاحب ته ډېرې ګډې سلامونه وایم. زما پوښتنه د حاجي مولوي صاحب محترم څخه دا ده چې موږ ټلتمان جوړولو په دې کې بیا داسې د یوې میاشتې دوې میاشتې البته کال هم کېږي چې خاوندان یې نه پسې راځي او هغه زموږ څخه 2000 تالدارې 1500 داسې مصرفونه هم کوي. زما د مولوي صاحب محترم څخه دا پوښتنه ده چې موږ څنګه وکړو دا څخه ورته خپله پرزه راوګرځو که همدغسې کښې لمر اوس سپوږمۍ او ښایسته رسېدلی مسیح تیاره دنیا ته لکه ستوري مشالونه راوړي عرش علا طرف په مینه دی منلی جانان عبادتونه د پاک رب پنځه منځونه راوړي. هغه تاسو که امانت دی، یو کال 2 کاله 3 کاله به تاسو انتظار باشئ تر څو چې سړی راشي او د هغه مال هغه ته وسپارئ. که په د هغو په مال کې او په موبایل کې تاسو شخصي تصرف وکړئ، کله چې هغه راشي نو د هغه تاوان په تاسو باندې حق دی، تاسو نه اخیستلی شي. بل پیغام واورئ. مجھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حاجي مولوي صاحب ته او د رکوزیا راډیو ټولو کارکوونکو همداشان عزتمنو اورېدونکو ته سلامونه وایم. نظرګل اند له هلمند ولایت څخه. حاجي مولوي صاحب یو دوې پوښتنې مې درلودلې. لومړۍ پوښتنه مې په دې شان ده حاجي مولوي صاحب یو انسان چې په سر باندې لمونځ کوي آیا دغه لمونځ صحیح کېږي که نه صحیح کېږي؟ او دوم پوښتنه مې حاجي مولوي صاحب دغه ده چې انسان لمونځ نه کوي آیا حاجي مولوي صاحب موږ دغه ته انسان د کافر ویلی سو که نه سو ویلی؟ مولوي صاحب هیله ده چې ما د پوښتنو ته ځوابونه راکړي. مننه. هر هغه عمل چې د تضرع او د خشوع او د عاجزي خلاف وي که په منځ کې هغه ترسره شي مونځ مکروه کوي. نو لوڅر همداسې دی. نو علماو لیکلي چې مونځ کې کراهیت راولي. دویمې پوښتنې په ځواب کې که څوک مونځ نه کوي موږ ورته کافر نشو ویلی، البته فاسق ورته ویلی شو، اما که منکر شي بیا د کافر اطلاق پې کیدی شي. بل پیغام واورو. عزت او ذلت ورته مقرر دي ستایله لوري عزت او ذلت ورته مقرر دي ستایله لوري محتاج دي ستاولو د بادشاه وای الله وتل د ګرابونو کې کبان وای الله وتل د ګرابونو کې کبان وای الله. ګرانه
مولوی صاحب السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه خیالګل د لغمان ولایت نه خبرې کوم. ګرانه مولوی صاحب دغه خلک چې میالي صاحب ته دغه لیونان بیایي او هلته تړي او وهلو ټکولم ورکوي، دغه د شریعت له نګاه نه د دغه هلته بیول او بیا هلته زیارت نه سوال کول دغه څنګه دي؟ تاسو په نظر که په دې باره کې موږ ته معلومات راکړئ. والسلام. شافی الامراض الله دی، غیر د الله نه واقعا څوک نشته دی چې زموږ مریضانو ته شفا ورکړي. اسباب شته، مشکل کشا الله دی، حاجت روا الله دی. نه زیارت تاسو ته شفا درکولی شي او نه میالي بابا. داسې د یو لوی جهالت او لویه ناداني او لویه ناپوهي ګڼم چې یو سړی بیچاره عصبي توازن یې برابر نه دی، لیونی دی. هغه بوزه په زیارت کې وتړه او هغه ته وهل او ټکول هم ورکوه. ځینې ظالمان جناوران او منجوران هملته شته دی چې هغوی په دې کارونو باندې پیسې اخلي، دوی نور هم وهي. دا لویه ناپوهي او لوی جهالت دی په دین کې. عامل یې دا دی چې موږ د دین نه خبر نه یاستو. حتی په ځینې ولایتونو کې داسې زیارتونه هم شته چې هلته څا شته لیوني پکې کته کوي. وایي چې په دې څا کې لیونی کته کې لیونی ښه کېږي. یو لیونی کته کړی او د دې پر ځای چې کړ شي هغه بیچاره هلته مړ شي. نو چې چا کته کړی هغه قاتل شمیرل کېږي. خدای ته وګورئ، راشئ د الله کلام واورئ، د رسول الله احادیث واورئ، د علماو ویناوې واورئ چې دین څه وایي او موږ په کومو بدبختیو کې اخته یاستو. بل پیغام واورئ. دا یو دستور دی چې د حق په لار کې په در ورخیږي ځوانان. السلام علیکم. زه د ګل جان دپاره د ولایت د بلابلک د ولسوالۍ خبره کوم. محترم حاجي مولوي صاحب، زما یو څو خصوصي پوښتنې دي مولوي صاحب. که ما ته په همدغه نمبر زنګ وایي مولوي صاحب ستا د انسان به ډېره مننه وکړم. مولوي صاحب زه قسم د خدای مولوي صاحب ستا د غږ په انتظار یم چې کله به ستا ټلیفون راته راشي. او په درې وارې پیغام نور هم ثبت کړی دی خو چا زنګ راته نه دی ووهلی. مولوي صاحب ستا د غږ په انتظار یم. زه درنه خصوصي پوښتنې لرم، یو څو شخصي پوښتنې لرم. که راته په مهربانۍ د نښې په دغه نمبر زمونږ ورور د ټلیفون د لمبر غوښتنه کړې وه. ما ته څه تکلیف پیدا شوی، د ډېر وخت نه ما ټلیفونونه بند کړي. حتی زما دوستان چې زما نمبرونه ورسره وو، زما نمبرونه ورسره نشته دی. نو انشاءالله چې کله مې ټلیفون واخیسته ستا پیغام کیدای شي تخنیکر ځان سره ثبت کړي، بیا به زه درته ټلیفون وکړم. نو قدرمن اورېدونکو دا به زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیابه اوسئ. هلته نبي مسافر چې له مکې شو، مهاجر هم له قریشو بهر